نن ورځ د بابړې د شهیدانو ورځ دولسم اگست دا مونږ نن سارم هلته ګلونه هم واچول او بیا ایمل خان خپل چې هلته پرس سره خبرې وکړې د هغې نه پس مونږ تقریبا په دولسو جرو باندې وګرځېدو او دا یوازې داسې نه چې په دې دولس ګرځو که خدای کړي خیر وي د هر پښتون کور ته به ځو خو د شهیدانو کور ته خو به خامخا ځو او د زخمیانو کور ته به هم چې کوم دی نو خامخا ځو ځکه چې د دې خلکو په برکت باندې نن مونږ چغېږو که دا خلک نه وی نو نن به چې کوم دی مونږ په دې شان سره نو ډېر زمونږ خلاف هره لوبه وشوه خو زه به په دې لږ وخت کې مختصر زر زر دا خبره وکړم چې ګرانو ملګرو د بابړې دا ورځ چې مونږ مانځو او ډېر خوشحاله یم چې نن په چارسده کې مرکزي جلسه ده خو مور دې کینې او داسې بچی دې روړي افرین هم دې ته مرکزي جلسه وه مونږ ته خلکو ویوی هلته سکیورټي ده او دلته سکیورټي ده نو د سکیورټي په بنیاد دی که مونږ هر څومره دیوالونو کې بندی خو په پښتنو کې څه شته دی تر اوسه پورې د باچا خان همدغه جنډی چې کوم دی اوچته کړې ده په میدان کې ګرځي او ګرانو ملګرو خدای به ورځ راولي چې دا کتغنې به ختمې شي خدای به ورځ راولي چې د سکیورټي دا مسلې به حل شي او یو ځل به بیا په میدان لکه چې د باچا خان قافله به روانې وه او خلکو بیا نظاره کوله همدغه رنګ به د باچا خان د پیروکارانو قافله روانې او خلک بیا چې کوم دی همدغه رنګ نظاره کوي زه ګرانو ملګرو د ټول ناول هغې شهیدانو ته سلام پیش کوم خدای به خیر کړي یار اوره لګرا سره گزارو کوي یو منټ تاسو ته یو منټ یار تاسو لګ چپ شئ یو خو چې د سټیج نه چغه نی ورکړی شئ لګ وخت دی نو په دې به تیر شو بیا وای چې خبرې ونه شوې لګه گزارو کوي او خدای به خیر کړي نو ګرانو ملګرو د دې بابړې د ورځې په مناسبت سره دا ورځ ولې راله او ولې چې کوم دی په مونږ باندې دا حالات جوړ شو دا پاکستان جوړېدو سره دا قیامت په مونږ ولې رالو د دې پس منظر زه ورکوټې بیانوم د ټول ناول پس منظر دا چې دلته پاکستان جوړ شو نو دا صوبه چې کوم دی د خدای خدمتګارو دلته حکومتو ډاکټر خان صاحب چې کوم دی وزیر اعلی زمونږ اکثریتو ټول پاکستان کې خیر خیریتو خو سازش دا چې په دې کې زمونږ صوبه حکومت دی ختمی د ډاکټر خان صاحب حکومت ختمی ولې ختمی چې دا د خدای خدمتګارو حکومت دی دا د کانګرس حکومت دی دا د اکثریت حکومت دی او دی دی دنیا ته خول غوسته چې دا خلک چې کوم دی مونږ ته قابل قبول نه دي نړومبه زمونږه د پاکستان گورنر جنرال دی وی اې کشرانو دا خبره ځان سره لګوتلې دی وی چې زکه مونږه حکومت ختم کو دا ډاکټر خان صاحب چې د پاکستان جنډي ته سلام نه دی کړی په دې خبره پوهیږي د پاکستان د جنډي خبره نه وا دا غینه 15 ورځې مخکې ته سازش کړو او دا گورنر جنرال محمد علی جنا لیاقت علی خان او سازشی قیوم خان دوی چې کوم دی لون مونټ بیټن ته چې کوم دی وی چې دا حکومت ختمول غواړي نن هم پر ریکارډ داغه خط موجود دی چې ما وته وی چې دا غیر عیني کار دی زین کوم دی د پاکستان د جوړېدو نه مخکې دا حکومت ختمو خو انګریزان ورته وی چې دا حقیقي حکومت دی دا دی له کوم او پر کړی دی دا د نرانو د غیرتمند حکومت دی زین ختموم دا عیني حکومت دی نو هغه خو کډیرم به خوندو خو پاسول خو پویده دای چې پیرال دا خو بیا سوله خلکو دای د قربانې نه څه خبرو او دا په کلازوس خبر شوم چې دا جناسې بیرستر نه ده دا لا بل لوبا وا ما وی چې دا خلک ور دی چې کم دی نو دې ته نه پریږي چې په د باندې پی جی سو کوکی او په دې تی سی زولی کی دا و یا چې دا کم خړې کوي کوټ ته زی او د مونشیتو بډیر و خوش نه هم په بیرستر کې راځي ما افرین دا غا چې د باغ فایل ورو ورو او دی به کچرو ته تلو راتلو دی ډیر تل راغلی او دی هغه بیرستر دی دا خبره زکه کوم دا غپ نه لګوم دا رښتیا ویم وګورئ تاریخ چې دا هغه بیرسترینه چې کوم ایجوکیشن باندې اصلیږي دا هغه بیرسترینه چې ته بستوړې وروړې نوم ګرانو ملګرو دی دا فیصله وکړه چې نن دا حکومت ختم او چاله ورکو قیوم خان یاره ولی خان دی خدای سره د خاور وبخي هغه به کله کله وی وي د خپل مرکز دی ټینګه نو بیا د نورو مرکزونو خبرې کوه په خبره پويږي د قیوم خان مرکز ډیر مطلب دی چې هغه دومره ټینګ نو هغه به اکثر وی
چې دا نشنلان د دې حکومت خلاف دي او دې د پاکستان مرکز نه منی زه مرکز مضبوطم. ولی خان باتی د پاکستان مرکز پرې د خپل مرکز مضبوط کا. ګرانو ملګرو، هغه دلته رالو، هغه وزیر اعلی شو، او هغه وزیر اعلی شو څنګه اکثریت ورسره نه حلف نو اخیشته، حلف داسې وشتو چې هغه حلف وشتو د اسمبلۍ نه د اعتماد وټوی نشتو. کم سړی چې د اعتماد وټوانلی او په اسمبلۍ کې اکثریت نی او خپلو مسلم لیکانو ارباب غفور صاحب او زمونږ چې کوم دی دغه د لونخوړ غلام احمد، دا دواړه مسلم لیکانو دوی د ده خلاف مې اعتماد کړی، درخواست یې کړی. نو قیوم خان باندې د خپلو مسلم لیکانو مې اعتماد نو، او دوی هغه حکومت جوړ کړو، او چې جوړ کړو دلته زمونږ مشران چې کوم دی گرفتار کړ، او د هغې دپاره چې کوم دی دلته جلسه جوړه شوه، د ټول پښتونخوا نه پښتانه رالل او دلته چې کوم دی د بابړې په میدان راجمع شو. نن چې زه ګرځېدم قسم په خدای ذاته په ایمانداری یم چې د سړي زړه له راځي چې یا ظالمانو تاسو به په دې کور ډزې کړي، تاسو به دلته په خدای خدمتګارو ډزې کړي، تا به د سپین ملنګ سینه دلته سوری کړی، تا به زما د خویندو میندو لوپټې دلته په ګولو الوزولی، تا به چې کوم دی قرآن شریفونه دلته په ګولو الوزولی. کاش چې باچا خان د عدم تشدد په بنیاد دا قافله نه وی روانه کړې او تا دا ګولۍ چلولې وی او دې خلکو ته حکم کړی وی، نن به قیوم خان او د هغې نه د قبر نښه وه او نه به چې کوم دی د هغې نامونیشانو. خو شکر وباسئ چې مونږ د باچا خان سپیان یو او د عدم تشدد خلک. خو زما ظلمو، تاسو ته ویم مونږ باندې تیره شوه، مونږ د باچا خان د عدم تشدد د مزاحمت پاڼه راخیستې ده. مونږ به مزاحمت کوو، مونږ میدان نه تختو نه، که ګولۍ وي د قوم دپاره ګولۍ خورو، که بچي ملوزي او که مونږ الوزو او که مونږ نن وینه او سر کټ کوي سر کټ کولو ته تیار یو. دا خاوره به ګټو، دا وطن به ګټو، او دا چې کوم دی زموږ د دې شهیدانو حق به ګټو. نو ګرانو ملګرو، مختصر دا چې کله جلسه زموږ جلوس تیار شو، دی سره د سټرینګونو جومات ته ختلیو، د جمعې جومات او چې بیا د جمعې په جومات اومې خلک پیژني او غازی ګل بابا، او ډزې پې وشوې، او ډزې چې وشوې څه د پاسه شپږ سوه کسان شهیدان شو. زموږ خویندو میندو ورته وي چې دې قرآن ته وګورئ، مونږ خو د امن خلک یو، په مونږ ډزې مه کوئ. یوازې په خویندو میندو نه، په قرآن شریفونو هم ډزې وکړي. داسې خو چې کوم دی په کربلا کې نه دي شوي، داسې خو یزید نه دي کړي. تا چې کوم دی په قرآن شریف ډزې کولې، وګوره نن انجام ته. د باچا خان سپیان ځای په ځای ټوکېدلي دي، د قیوم خان د نوم اخیستو څوک نشته. دا د قدرت انتقام دی، او دا چې کوم دی زمونږ د زړه آواز. ګرانو ملګرو، زه دا خبره داسې مختصر کوم چې د ځوانانو ته دا خبره حواله کړو چې دا مونږ کوم د مبابړې ورځ مانځو. نن دلته زه ستاسو مخې ته ولاړ یم، مونږ دا مرکزي جلسه وه، خدای پاک بیا ډېر په ښه خیر خیریت سرته ورسوي، او زه چې کوم دی نو بیا په ټوله صوبه کې په دې نیت ګرځم، او هغې ته مې چې کوم دی ډیټونه ورکړي چې مونږ د بابړې دا حقیقي واقع خلکو ته وښیو چې رښتیا څه شوي دي. او ګرانو ملګرو، د جنا صاحب او د باچا خان خپلو کې روغه کېده، نو قیوم خان پکې سازش وکړو. قیوم ورته وایي جنا ته چې مړکۍ دي، باچا خان تر اوسه څوک مړ کړی دي؟ پختہ ماته شو هغه مقابله، هغه چې کوم دی وینه نه پوی کړی، هغه د انسانیت قدر کړی دی. جنا خواسې په خوب کې یریدلې د قیوم خان ویرولو، هغه باچا خان ته وی چې تراشه، چې باچا خان وسره مېلو شو چې مېلمه دی. باچا خان سره چې ملاقات وکړو، ورته وی دی ماته ویلي چې تا مړکۍ، هغه ته عجیبه خبره ده. ما تا ته چې کوم دی د پېښور نه واري، ته چرڅدې خلکو دوړي ستا ویلکم به کوي، ولې به دې مړکو دروغ درته وایي؟ هغه وی نه، زه چې کوم دی ستاسو استقبال دغلته جلسې له نه درځم. هغه ورځ شوه، دا ورځ شوه، مونږ چې کوم دی ایمان تیر کړی دی، دی په مونږ ظلم کړی دی. ای زما پښتنو وروڼو، بابړه په مونږ جوړه شوه، زمونږ څه د پاسه خلک څه وایي؟ ای ځوانانو، یو بل سوال کوي، وایي دی شپږ سوه شهیدان نه دي، ګینې کوم نمونه یې نشته. نو دا یو نقطه ځان سره نوټ کوي، ولې نشته؟ کله چې زمونږ خلک شهیدان شو، دی اعلان وکړو چې کوم شهید دی د ده په سینه ګولۍ لګېدلې ده، دی 500 روپۍ جرمانه زمونږ د ګولۍ پیسې د ده نه والی، او کوم چې زخمي دی د ده نه 100 روپۍ والی. نو زمونږ خدای خدمتګارو د خدای غریبانانو ای وی چې 500 روپۍ به سړي په سر ورکو، هغه به خپل شهید نخو په سیند له کړو په اوبو کې، هغه شهیدان چاو نخول هسپتال کې چې کوم دی نو شهیدان شیو، هغه چاو نخول
او ګرانو ملګرو په میدان شهیدان شو هغه چاو نخول او بیا ګرانو ملګرو د دینه پس چې دا پیسې اخیشتي نو زمون شهیدان یو یو قبر کې لس لس کسان خښ شوي دي لس لس چې چرته پته ونه لګي او مانه جرمانه وانلی. تاسو سوچ وکئ چرته داسې شوي دي چې ته به په ګولۍ سړولي وایي زما پیسې لګېدلي دي او مره دې پیسې راکړه که خدای کړي خیری انشاءالله دا ورځ به خدای راولي دا خانسپایان به د عدالت په تخت باندې کینو او د دې خدای خدمتګار د شهیدانو د یو یو بدل به دا داسې په بنیاد باندې اخلو چې تا ته وښیو چې نن د باچا خانسپایان په دې میدان ولاړ دي او دا خاوره هم ګټي کام هم ګټي عزت هم ګټي غیرت هم ګټي پښتو هم ګټي بچي هم ګټي مستقبل هم ګټي او د دې خاینان چې کوم لري مقابله زه اوس هغې مرحلې له راځم بیا د نه اجازت غواړم ګرانو ملګرو چې زما خویندې شهیدانې شوې او زما د میدان خویندې راغلې او د اسفندیار خان مور د ایمل خان نیا او د ولی خان ټبر تاجو بیبیم په میدان وه او هغې مرهم پټی کولې زمونږ په میدان چې سړي ولاړو ښځې هم ورسره ولاړې د حق او د کام دپاره شپېته زره کسان چې کوم دی راغونډ شوي شپېته زره پنځه زره کسان په سرو وردی کې وو او شپېته زره کسان داسې عوام وو په هغه ورځ دا زه د 48 خبره کوم شپېته زره داسې وو لکه شپېته لکه او ګرانو ملګرو که هغه شپېته زره کسانو ته باچا خان وي چې ورځی پې نن به د مسلم لیکیانو هډوکې هم نو او د هغوی به خاوره هم نه وه نه به یې کور وو نه به یې قبر وو خو زارېږئ د باچا خان د سپیانو نه ظلم هم کړی دی مونږ ظلم برداشت کړی دی د دې وطن دپاره د دې خاورې دپاره نن هم په دې خیر او خاوره ولاړ یو ای پښتنو که څوک هم وجني که څوک هم ملالۍ د دې پښتنې خاورې حق به ګټو د انسانیت حق به ګټو خپله خاوره به ګټو که مرونو مړه به شو نه په شا کېږو نه یریږو نه د چا نه رستو کېږو او زه ګرانو ملګرو کاش چې زمونږ سره دا وخت کم نه وی ځکه چې سړی بخی وی نو یو ځینه ټوپ وی او بل ځینه ټوپ وی نو زه به په دې چې یو خبره د پښتنو په حساب چې دا کم کار زمونږ سره شوی دی نن هم هغه کار روان دی دهشتګردي ختمه نه ده دې شهیدانو سره لوس کو دې غازیانو سره لوس کو چې که هر څومره سخته د ځوانانو تاسو ته به پاتې آیا مونږ به د دې خپل خاورې حق ګټو د دې وطن حق به ګټو د خپلو شهیدانو چې کوم دی عزت به ګټو خاطر به کو ګرانو ملګرو چې کله د حالاتو مقابله کو که دې کې هر سړی مخې ته راځي که هغه د پاکستان ډېر قلقله خان وي او که هغه ځان ته هر څه وایي مونږ به چې کوم دی د وطن دپاره په سینه ګولۍ خورو نه به په شا کېږو نه به یریږو دې ته به غاړه ږدی کم سړی چې ویریدو دی هر وخت مري کم سړی چې نه یریږي د یو ځل مري مونږ ته د مرګ د غیرت یو ځل مرګ قبول دی د بې غیرتۍ ژوند هم نه دی قبول د غیرت په ځای به مرو تاسو ټول دې کې ما سره ملاتړ کوئ ملګرتیا کوئ تاسو خو یو یو لاس اوچت کوئ داسې ښه په نره هغه سر کې مو ګورئ هغه سر کې ګرانو ملګرو اوس یې دومره وغربوئ چې دښمنان یې واوري وغربوئ دا لاسونه چې دښمنان یې واوري سمه دا خو زه هم نه اورمه که خدای کړي خیری ګرانو ملګرو په دې اجازت غواړم چې دی وایي چې راشد په تا قربان شو راشد زما زوی و خو دا نه چې ګینې زما زوی ووایي نو ګینې هغه زه وایم چې شهید دی نه هغه کامی شهید دی هغه د کام دپاره ما د کام مقدمه کوله ما د باچا خان د سوچ او فکر مقدمه کوله ما د خدای خدمتګارو مقدمه کوله او دا خو مې زوی شهید شو چې په دې پښتنو سخته راځي دا خپل سرم ته قربانوم او ځان یې په شهید کوم د دې مقابلې ته زه ګرانو ملګرو په دې د نجات غواړم وایي ای پښتنو ای پښتنو ای لیونو پښتنو ای تسنشي پرګنو پښتنو راځئ چې کور کې مارکه شو سره د سیالۍ وخت دی چې جرګه شو سره دنیا بدلیږي ورته ځان بدل کو او دا د ظلم زور خوړلې ګلستان بدل کو.